هر څه په خیر تیر شول. عبدالله څنګه دی؟ ډېر ستونزمن عملیات یې تیر کړل، که خدای کول ښه به شي. هو ښه به شي. شاباس، په څه شي کې دې تخصص کړی؟ ښاغلیه، زه د بې هوشۍ متخصصه نه یم، د داخلي متخصصه یم. مننه ډاکټر صاحب، هغه زموږ کار دې ډېر اسانه کړ. شمت لای بیلو تھا رضا چې زو فاضل یا الګ لار نور پاتې ده حسو څه خبره میرمنې جې چې چیرته دی؟ اوس را ته زر ووایه چې پلار مې چیرته دی؟ درملنه مو یې وکړه، زه فکر کوم ښه کار هم ونه کړه. داسې معلومیږي چې عملیات یې بریالی و. زه فکر کوم چې له روغتون نه تښتېدلی. ټول روغتون وګوره، زما پلار به را پیدا کوي. سمه ده آغلې، لاړ شه او خپله هڅه دې وکړه، که دې پیدا کړه موږ ته هم ووایه. گرانا زویا، مور جانی رئیس باید آرام وکړي. ما ته ورور ته خبر ورکړه. سمه ده. ډاکټر صاحب، دلته به یوازې ته پاتې کېږي. که څه خبره وشوه نو ما ته خبر راکړئ. له تا نه پرته به هیڅوک هم دې کوټې ته نه راځي. هیڅوک هم باید عبدالحی ته نږدې نه شي. او دا کار کولی شې؟ هو، کولی شم.
اورورا خغله الپر راغله کازم له دې ځای به یو قدم مخونه زه سامد اورورا اورورا ته څوکي او دلته څه کوې ها؟ له ښاغلي داود سره مې کار دی. ښاغلی داود په دې پول کې نشته، هلکانو ده ته لاره وښیئ. ونه خوځېږئ، وسلې مو ښکته کړئ. درته مې وویل وسلې مو ښکته کړئ. صبر وکړئ، وسلې مو ښکته کړئ. وسلې مو ښکته کړئ ورونو. حکمت ورور، ته منځ ته مه راځه. درته وایم وسلې مو ښکته کړئ. ښکته کړئ درته وایم. دلته څه خبره ده؟ تاسو مه تسلیمېږئ. خبرې مه کوه لعنتي وروره. فکر وکړه چې موږ ټول دې ووژلو او دننه لاړې، بیا به څه کوې؟ ته هم خبرې مه کوه. لرې شئ، درته وایم لرې شئ. موږ نه لرې کېږو. په یوه مرمۍ خو موږ ټول نشي وژلی، بیا به څه کوې؟ حکمته دروازه بنده کړه او دا ځای زر پاک کړئ، که نه رسوا به شو. زر زر کوئ هلانو، زر کوئ، زر کوئ هلانو. د باندې څه خبره ده؟ ولې دروازه بنده کړې ده؟ صبر وکړه، صبر وکړه چې زه یې وګورم. زر کوه وروره، زر کوه، زر کوه. حکمت سوی دروازه خلاصه کړئ. څه خبره ده عمر ابا؟ څه شوي دي ماماتي زوی جانه؟ څه نه دی شوي عمر ابا. دا وینه ته څه شي ده؟ یو ناروغ یې راوستی و، لکه چې پېښه یې کړې وه. دا هغه وینه ده. رئیس خدای، ډیر خدای، اوس آرام ته اړتیا لري. ما چیرته بیایې بلوڅه؟ یو امن ځای ته ښاغلیه. چیرته؟ چې ورسېدو بیا به پوه شې. ما وژنې که څنګه؟ ښاغلی داوته، ستا وژنه په روغتون کې ډېره اسانه وه. نو ولې دې ونه وژله؟ که دې غوښتې وای زه دې وژلی شوم. هو، که غوښتې مې وژلی مې. نو ولې دې ونه وژلم؟ مشرانو چې زه له تا سره په دنده ګمارلی وم، هغه وخت مې په ډېر ښه احساس درلود. دا ښه احساس مې یوازې د ماموریت له برکته نه به. ښاغلی داوته، بلکې زه له تاسو سره ځان ښه زورور احساسوم. د امیرال کار مو ولې ختم نه کړ؟ هغه ورک دی ښاغلیه. زما له وزر نه ډېر بد راځي ښاغلی یاور. زه چې د چا د پیدا کولو امر درکوم، نو بیا یې هرومرو پیدا کوي. ښاغلیه، زموږ کسان نه غواړي چې په هغسې سیمو کې کار وکړي.
اصلور تن راجه سره یوزای شي همدا بحث سره کوي تل دی ویری او ډول احساس لري دا زما لپاره ښه کار نه دی تاسو له څه شي نه ویریږئ حسم هر چا خپله خبره وکړه د ټولو لز د دوی په لاس کې دی امیرال محکمې ته تللی شي او زما خلاف شاهدي ورکولی شي نو بیا ولې له ما سره د مخامخ کېدو نه ویریږي ښاغلیا اته ډاډه یې چې امیرال یو پټ شاهد دی ستاسو دا معلومات غلط نه اوسي یو چاچې له ما سره خیانت نه بي کړی نه بیا ما ته مخامخ زما سترګو ته ګوري او خبرې کوي که څنګه یاور سی او ښاغلیا زه پوهیږم چې دا غداران څنګه له غاره راوباسه که لومړی ځل ته ورسره په اړیکه کې شي خبه وي په سترګو ښاغلیا ته نور تللی شي څه خبره ده څه معلومات بونه شو له چا نه د خبر په تمه یې له روغتون نه څه خبر نشته مېرمنې ژه بریالی شوې ده که نه که نه وای بریالی شوې بیا یې زنګ به ما وګورو چې څه کېږي هغه یابر څه وویل د څه شي په اړه همداسې پوښتنه مې وکړه کودتا به وکړي که څنګه چېرته والله زه یوه مفکوره لرم خو نه پوهېږم ته یې ووایه که یې کوې چې درته یې ووایم چې ته یې ونه وایې نو زه به څنګه پوه شم چې څه مفکوره لرې ته یې نشي کولی ته خو یې ووایه ولې مې په غوسه کوې کېنه کېنه په خپل ځای کې دی کېنه په غوږ کې درته وایم کنه دیوالونه موږکان لري او موږکان هم غوږونه لري خانو باز که کم اقلا موگ دی سشی پا غم کیو او تا دی سشی پا اڑا فکر که بی زنی دی زی ورکشا شکر می دی را پورتا که ورشا یو پیچ کاری را وڑا زنی پو اگم چه تا والی پو غصه که گی سکندر تا یاو پیچ کاری را وڑا جاو هرا ماما دا غل هر ځای نه شکر جگیږي څه دې ورته وویل چې دومره لیونی شو اسمې هم نه دې ورته ویلې هغه د کودتا په غم کې و ما یمه د لاره ورته پیدا کړه څه یې ویل ماما ستا یې څه اوس یې تا ته وایم چې لاړ شي ته یې وکړې هسې پوښتنه مې وکړه زه هم انسان یم نو ما ورته وویل زموږ په کلي کې یو ملا و کله به چې باران نه کېده نو هغې غونډۍ ته به وخته د کلي له خلکو سره به یو ځای د باران دعا کوله جوهره
ما ورته وویل چې خپل کسان د واخله او یوې غونډۍ ته وخیژه او بیا د کودتا د هوا شروع کړه. ویل یې چې په دعا باران کېږي نو کودتا ولې په دعا نه کېږي؟ ما ورته وویل که یې نشي کولی پرېږده چې خدای پاکې وکړي. هو بیا یې څه وویل بابا؟ ویل یې وزه د باندې وزه، دوی نشي کولی ولاکې کولی شي. ته راته دروغ وایي، راته ویلی شي چې زما ساتونکي ولې په اولاد علم در ووژني؟ دا خو باید ته ووایې. زما پلار مې وژلی که نه؟ په خبره نه پوهېږې که څنګه؟ زما پلار مې وژلی. زما ساتونکي چې م په دې خبره پوه شوي نو هغه م هم وژلي دي. ښه نو تا ولې ژوندی پرېږدو؟ له مخې مې لرې شه مېرمنې جې. نو ساتونکو ته دې وسله چا ورکړې وه؟ یو سړی توپ مې درسره وکړ چې ستاسو بکس مې تلاشي ونه کړو مېرمنې جې. ډېر تاوان به وویني پوه شوې؟ ډېرې خبرې مه کوه، بل راکړه چې تاوان دې درکړم. تونجا یې دروازه خلاصه کړه. ستا یې له سړیتوب سره څه ولې دې بکس تلاشي نه کړه؟ ماماتې وروره، زما په خپله زر کارونه دي، او اوس به تلاشي هم زه کوم. دا دې روغتون امنیت په ما پورې اړه نه لري ماماتې جانه. په کوم کار کې دې چې کار نه وي کار ورسره مه لره. د دې په ځای چې دغه لیونی د واده په قصه کې اوسې، خپل کار ته دې پام کوه. که د شخصي مسلو په اړه غږېږې چې زه هم بل ډول خبرې وکړم. غږېږه مه قمقله. د رئیس پولاد د دې وضعیت له امله زه یم. عبدالحی ما وویشت، باید بې معنا خبرې ونه کړې. ما ته یو ښه خبر راکړې شه جانې. پلار مې ورک دی، په روغتون کې نشته. اوس به مې تا ته هم څه ویلي او پلار ته دی، کار دې څنګه کړ؟ ستا کس ونیول شو، ووژل شو. زه له دې ځایه خبره ده. پولاد علمدار وژلی؟ هغه لعنتي خبرې وژل شوی دی. له قواره یې معلومېده چې څه نشي کولی. ګوره سکندره، یوه خبره درته کوم. پولاد علمدار په خپلو ملګرو وژلی شي. یو یا داسې کس چې پولاد په هغه ډز نشي کولی. داسې څوک دی چې ډز پرې نشي کوی؟ ماشومان. یو همدا کار پاتې و چې غوسه مې رابلې. ته خو هېڅ نه پوهېږې چې څه ووایې. که موږ وکولی شو د شپې له خوا په روغتون برید وکړو، پولاد هم وژنو او عبدالحیم له منځه وړی شو. تال پر لیدلی او که نه؟ لیدلی مې دی. څنګه سړی دی؟ له نږدې نه مې نه دی لیدلی. سم وایه، څنګه سړی دی؟ له قد نه ټیټ دی که جګ دی؟ ټیټ دی. غنم رنګی دی که سپین دی؟ غنم رنګی دی. رئیس سره یو ځل باید خبرې وکړو. زه دا به شرف وژنم الپره. چې موږ یو ځل پوه شو دا کس څوک دی، بیا چې هر څه کوې ویې کړه. چې دا خبره ده بیا زر کوه الپره.
پولاد آرام کوي. وضعیت یې څنګه دی؟ که رښتیا درته وایم دومره ښه نه دی. تا ته زر ښه کیږي خو خپله دی نه غواړي. ولې؟ د عبدالحی په اړه ډېر اندېښنه کوي. د عبدالحی د وضعیت په اړه ډاکتران څه وایي؟ تر جدي پاملرنې لاندې دی، وضعیت ډېر ښه نه دی. ای خدایا خفه شوم. د دې کارونو ته هیڅ د انسان عقل کار نه کوي. د چا کارونو ته؟ هسې مې یوه خبره وکړه، فکر مې نه و. زه غواړم پولاد وګورم. اوس هېڅ امکان نه لري ښاغلی مرستیال صاحب، څه وکړو؟ عبدالحی څنګه دی؟ تر کلکې پاملرنې لاندې دی. ته څنګه یې رئیسا؟ څنګه یم. سام د سړي غوندې اوبه راکړه. سمه ده رئیسا. رئیسا آل پر ملاغ متخصص سره مخامخ که آل پر مال پر نپیجنی. خانو بیاد اسکندر کسته. نه رئیسا، ده اسکندر کس مستا دروازه مخیطه اوجا. پونشون ماماتی دادی بی شرفانو شمیر دوم را زیاد دی چه. رئیسا امنیت موم دیر کڑای دی خو زه بیا هم نه پوهېږم چې څنګه راځي. تاسې دواړه بستاري ای، که څوک خواړه درته راوړي نو لومړی باید یو څوک وګوري چې زهر پکې شته او که نه. درمل چې درکول کېږي، ستنه چې در وهل کېږي، سیروم چې درته تېروي، دا څوک چې دا کارونه کوي. اوپا چا باندې باور وکړم رئیسا. ما ته په غوسه یې رئیسا. ولې؟ ځکه ما په عبدالحی ډزې وکړې. عبدالحی ژوندی دی ماماتي، تا له مجبورۍ پرې ډزې وکړې. که مړ شو شو ډاکټر راو غړی. مور او پلار می دلته دی. او رئیس هم دلته دی. زه غواړم وای کورم. اور هانه وار شرابی غواړم. رئیسا زړه یې ودرېده. ته د شو کاله تیاره که.
دوه سوه درجه. دوه سوه و پنځوس درجه. درې سوه درجه. یاو د ادرنالین امپول تیار کړه. څه خبره ده ګایې؟ د خدای شکر دی بیرته ښه شوم. ډېر ښه. تاسې دلته څه کوئ؟ ما نه وویلې چې دننه به څوک نه راځي. هله نو ووځئ. هله ښاغلی د زړه متخصص دی. زما یې څه ته به وایي چې زه یې پېژنم. چې پرېږدي عبدالحی مړ کي نو له دې نه به ښه وي چې ته مړه شې. زر کوئ هله نو ووځئ. دا سړی پورته بوزه پوښتنې ترې کېږي. په سترګو ښاغلی اله دې مخ کې کله د داسې ناروغ درملنه کړې؟ نه تر اوسه مې نه ده کړې. کله دې ولاړ زړه باندې فعالیت کړی؟ نه دا مې لومړی ځل و. ښه نو څنګه پکې بریالی شوې؟ رئیس خبر می در ولی گو چه وزت خده نوال راغلی را تایی وای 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 ماما تی آن سال پروختون که ده وشه یوزری بکن سامده رئیسا. وضعیت یې څنګه دی؟ اوس یې وضعیت ښه دی ښاغلیه. زه دلته ځکه راغلی یم چې له خراب وضعیت نه یې خبر شو. له ښه والي نه یې ما ته رښتیا ووایه. زوالې د پولاد غږ نشم اورېدلی. په بیړنۍ کوټه کې چې کوم شیان د فریکوینسي غږ ټیټوي ځکه یې غږ نشو اورېدلی. والې مخلیصې باید یوه د حل لاره ورته وګورو. زه باید د هغه ټولې خبرې واورم.
خاغلیا د دې لپاره چې موږ شو کولای د هغوی خبرې واورو نو باید د اورېدو وسیله نصب کړو. د اورېدو وسیله څه شی کیدای شي؟ د روغتون باغچې ته باید یو موټر ورننوځي چې زموږ کسانو ویل هلته ورننوتل هیڅ امکان نه لري. زموږ کسان باید خپل بیانونه واخلي. لتا هم باید بیان واخیستل شي. داسې شي بیان اخلي ښاغلی اونساله، هر څه درته ښکاره دي. دوه تنه ډېر کلک ټپیان شوي دي، زه تا درکوم، خو زه هم خپله هڅه کوم چې موضوع ډېره اوږده نه شي او همدلته خاتمه شي. قاسمه، که د عبدالحی زړه دویم ځل لپاره ودرېده نو بیا سر ماته راشه. سمه ده رئیسه. رئیس اونسال راغلی، د دروازې سره ولاړ دی او غواړي چې ته وویني. رادې شي. شفا دې بې پوله ده. خیر یوسې. د عبدالحی زړه بیرته په کار کولو پیل وکړه. هو پایل یې وکړ. اوس خو کار کوي، خو که بیا ودرید نو هیڅ هیله به هم راته پاتې نه شي. ولې رئیسه؟ ځکه چې ماماتي زموږ د ملګري وضعیت خراب دی. هره شیبه چې تیریږي وضعیت یې نور هم خرابیږي. ما له ډاکترانو سره خبرې کړې، که زړه یې ونه دریږي هم یا د خطفې بیرته هیڅکله هم را نه شي، زه په دې پوهیږم ماماتي. که یادښته بیرته را نه شي هیڅ پروا نه کوي رئیسه، خو موږ هغه په دې توګه د مرګ خولې ته نشو لیږلی. چې پخوانی عبدالحی نه وینو زه هسې ژوندی مړی څه کوم ماماتي؟ زما پرېکړه کلکه ده، که بیا یې زړه ودرېدو نو هیڅوک به هم نه ورنږدې کیږي. د عبدالحی زړه چې پار ډول کیږي باید ودرېږي، که ونه درېږي نو موږ باید ودروو. دولت په کومه موخه کار کوي عبدالحیا؟ څه چې رښتیا دي هغه مې درته وویل. رښتیا ویل دومره اسانه نه دي. ماماتي وروره، وسله دې کېده، قربان دې شم. خبرې مه کوه ورهانه. عبدالحیا، ستا نوم لا بدل دی. زما ژوند ټول دروغ دی، څه پروا کوي؟ لاړ شئ، ځان وژغورئ. تا به زما له لاسه څوک ژغوري؟ ځان مې ستا له سره زاروي وروره، په دې سر مې وله چې بې غم شي. ماماتي وروره، ما ووژنه وروره، ومې ووژنه. نور څوک پوهیږي؟ ومې واها. رئیس پولاد، رئیس خبر دی. هغه هم له مانه پټه کړه. وروره، هغه ویل چې دولت ته کار کوم، څه د مافیا کومې ډلې ته خو کار نه کوم. زه مو څنګه غلط کړی یم؟ په تا پورې اړه نه لري وروره، ما هیڅکله هم ستا په نشتون کې غلط کار نه دی کړی. ماموریت خو هسې همدا نه و. ښه نو ماموریت څه وکړه؟ مخله ووایه. ووایه، درته وایم وروره، همدا چې رئیس وسارم. یعنې ما ته دې دروغ ویلي دي؟ ماماتي وروره، تا سره مې هیڅ چل نه دی کړی. تا ته مې ورور ویلی. ورور مې درته ویلی، چل مې در سره نه دی کړی. عبدالحی دروغ نه وایي وروره. نور به ما ته څومره دروغ وایي؟ کم اخله. Oh.
کا نه دا امکان نه لري خیر دی ماما تی ته چانوار کړای ما کا ورور جانا بس دی نه ورور داسې مه کوه زه غلط کړای شرم دی در تا بے شرم انسانا ورورا ماما تی ورورا لکانه تا وایا چی پروختول کی د ننوسی تلوار دې نکوي چې څنګه موقع برابر شوه په لومړي سر کې د هغه متخصص له منځه ویسي په خبره پوه شوي پس سر غو خاله نو عبدالحی مر شو شوی ډاکټره ناروغ مولا لاس ورکه